احساس صاحب د ټولو نه مخکې زه د راغلو میلمنو ته په یو څو شعرونو باندې هرکلی وایم. وی نن راغلي مې دوستان دي، دوی په ما باندې ډېر ګران دي، او 2 قدمه دې رایو که نن به وي سبا روان دي، او دور ګوهر به درله درکړي په دې بیه ډېر ارزان دي، او زه شهاب ورته سلام کړم، زه یې روح یم دا مې ځان دي. ډېره مننه. 2-3 شعره درته د غزل نه مخکې وایم. وی خوشحالي راغلې نه وه چې غمونه راغله برغ برغ، او دا کرم ستا د نظر و ستمونه راغله برغ برغ، او په غرمو درته ولاړم انتظار ستا د راتلو و، ته خو رانغلې دلبره ستا یادونه راغله برغ برغ، او د وطن د بقا جنگ دی خپل پردي پکې ګډ وډ شو، غل او ساز مې معلوم نه کړو ارمانونه راغله برغ برغ، او د ګلشن بوټي مې لوی کړو د اوبو په ځای په وینو، چې موسم د بهار راغی طوفانونه راغله برغ برغ. ډېره مننه. دا یو غزل دی جي. د غزل مطلع ده وی ملګرو بل څوک نه دی خو جانان زما قاتل دی. ملګرو بل څوک نه دی خو جانان زما قاتل دی، او پردي به مې څه وکړي خو خپل ځان زما قاتل دی. او زه هسې د رقیب او د ریبار نه ګیلمن یم، زه هسې د رقیب او د ریبار نه ګیلمن یم، ملګرو وهم خوړم ګمان زما قاتل دی، او د بل د غم په درد مې خپل زړګی زرې زرې کو، د بل د غم په درد مې خپل زړګی زرې زرې کو، د بل د خوشحالو دغه ارمان زما قاتل دی. او شعر دی جي. وی ذره ذره نفرت مې کړو جارو د زړه د کور نه. ګایل صاحب ذره ذره نفرت مې کړو جارو د زړه د کور نه، د مینې د لحظې لحظې تاوان زما قاتل دی. او سردار صاحب وی کوي دهشتګردي چې په کشمیر او فلسطین کې، کوي دهشتګردي چې په کشمیر او فلسطین کې، او ډالري چې په سر خوري د افغان زما قاتل دی. او مقطع ده جي. وی شهاب کم په ځان او په نړۍ کې ګناهګار کړم، شهاب کم په ځان او په نړۍ کې ګناهګار کړم، په غونډ جهان کې نن چې نوم د خان زما قاتل دی. ډېره مننه جي. بل غزل دی. وی مونږ رقیب پیژنو ملګرو مونږ جانان پیژنو. حبیب صاحب مونږ رقیب پیژنو ملګرو مونږ جانان پیژنو، او مونږ د وینې او د پیو مجنونان پیژنو، نو مونږ له د زهرو په پیالې کې شربت مه راکوه. صدر صاحب مونږ له د زهرو په پیالې کې شربت مه راکوه، مونږ د زړګي ډډ د تندي په یو نشان پیژنو. ډېره مننه. او ناصحه ماته نورې مه کوه قصې د عبرت، مونږ د قول او د فعل مسلمان پیژنو، او چا پې پټکي خرڅ کړل او چا پې لوپټې خرڅې کړې، چا پې پټکي خرڅ کړل او چا پې لوپټې خرڅې کړې، په دې وطن کې د ډالرو بېفاریان پیژنو، او مونږ په تورو سپینو سرو رنګونو مه یروه، مونږ په تورو سپینو سرو رنګونو مه یروه، مونږ وریځې د ګړز ګړوز او د باران پیژنو، مونږ په تورو سپینو سرو رنګونو مه یروه، مونږ وریځې د ګړز ګړوز او د باران پیژنو. او بل شعر دی. وی چتې په چل راکوي هر ځل تارو ځان له اخلي، چتې په چل راکوي هر ځل تارو ځان له اخلي، شهابه مونږ تقسیم پیژنو تالان پیژنو. ډېره مننه. چتې په چل راکوي هر ځل تارو ځان له اخلي، شهابه مونږ تقسیم پیژنو تالان پیژنو. ډېره مننه.